ټول شانزاده خلاص کړی دي چې کې وسېږي. نه نه اوس کومې بالکل پته نه لګي. چې په سپین رخسار د تورو زلفو دام دي زارې زارې اشیکان به وته سر پکې مدام دي اشیکان به وته سر پکې مدام دي. او ریښه ما ته حکیم صاحب ویلي وو چې یو پونې پنارې وخورې خو مې ټک والا بیا په نکریزو کې به خدای به دې زلفې په لاس را کړي ما ته د کلي ماشومان دوا کوینه. دلبرو و دلبرو سوی لالا ویم شاهزاده څه شو چې حجرې ته بالښتونه راوړي که نه؟ لالا محسن زاده یې وړه که نه؟ خانو سنزاده ته وایه چې ما پسې راشنکو پروړي حجرې ته. لالا ته ډزو له ځي وکه میلمنو به میلمستیا کې وکه مکلي دې سره د سړي ډېر روبداب جوړېږي که نه ته څه پوهېږي؟ زه لاړم. جمیلې خورې بخیر بخیر الا د خدای قدرت څه خوشبویه را پرېښوه یا به کار څنګه نه کوي زه خوري زما خو ستاسو په خوله باور وم خو د شیلا پلار راته وي چې خپل وي ورسره کې او کور یې ته نه دی معلوم. ښه دی وکړه خورې دا دې خپل کور دی اخر دې کور ته به ستا لور راځي. الو سنزاده ماما دې وایي چې ما پسې حجرې ته راشه. ویم بیبي یو خو د دې ماما جي نه نه خلاصېږم. خورې شهزاده کلي کې دی؟ کور یې تر اوسه پورې خو کور کې وه خو څه غټ غټ افسرانو پسې راغلي وه هغوی سره چېرته بار موټر کې لاړو ډېرو غټو غټو خلکو سره یې تعلقات دي. ای خدایا موریه موریه موری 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 را کاله تا بسون برباد شم موری. وای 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 شبابا زویا بیاسی چلو شو. وای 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 کنه نا شازاده بری داسی ولی تروریش داسی تیرانشتا. وای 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 ویم ده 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 لاس آقا ملمنو تا مختورن شما او گوره چوت را ده لا بگ بگ گوری نروریا لاده پیدن کڑه ندا او ده لاسونو پزه ده پا مخمانده نا کریزه پوره کڑه نا نسور مرچکی و کورکمانده پا که ولیا چولی هوا نروریا ده سور مرچکی خوی را تا دی ده پاره خولی وی چی ده رنگ بدی و سری رو سره سور شی گوله پی بشی نماز دکی وی چی خواخی می وی دی نبس پا دوی مرچکی برای لدو دی رکس. نه نو دا در تمیزی چاو ماما جی خو پیچلیست حکیمو دوم ری غد پرگیه والیو او خو سور سپینو
ما ورته وی یقین شم چې به زه ستا په شانتی شم. وی ته دله د چا راغلی راشه. امین خیر یې مه کوخه. خواسې د حکیم هو کم ځای کې روریه دا په ښار کې اوټپات باندې ناستې که نه نو چې څوک هم روانې نو چیست اواز ورته کوي مړه ماتې هم چیست اواز وکړو بس دوکې کړو. وی ته خو دې دا کږې سترګې وه هلکه ما نخه لاړ شې ښه نه هغه ته به یم یو ورځ یې ماتم په لاره کې چست کړی وه ریه تورې کمبلې په صابونونو نه سپینېږي تو د سپین رنګ د پاره حکیمانو باندې ګرځې. ماما جی زه څه خبر وم ما ته څه پته وه ما ورته وی چې زه به هم ستا په رنګې سور سپین شم پوره پنځه سوه روپۍ رانه واخېستې. مستیا نوری خاص ظالم دا خود دا چوکا لکا پورا جرمن دے خرس کو ویم جم دے دے نا پریدما ماما جی لک پا آرام شا سیٹلر خود لنا دے وجہ لکنا خوچی لے دے لخرسا کڑے دا نو تا تا بز سو ویم نو او جانانا طول دی پنگ ولاڑا یا ماتاننا پاڑا بخیالو نا تانی ولی تاننا او گلاب دا اصل شہزادہ دے تانا نا وی پاڑا و خیالو نا وی دا خو میرا شہزادہ نو مواغستو او نو گلاب دا اصل گلزادہ دے تانا نا وی پاڑا و خیالو نا تانی ولی تانا نا امان رحیمی نو کرانی ولی دینا تانا نا پاڑا و خیالو نا تانی خدمت وای زمان استر گتو را یار که زمان منی کنا نو ته ځان لچرته دکان واچوا دین به ډېرې ګټې دلته څه کېته ویم مهرباني به دي چیړې به مې نه دې وخت کې مې د زړه بلبل په چغار دی او ټول ګلستان په ناتار دی خبرې ویم چې ټول عمر ګډې دی خبرې څه چلو شو څه چلو شو د ډېر اهم سوال تپوس تیرانو کو زلمیانو جواب به درکم اغه روبی نه ده ول نه ده اغه می بازار کې لیدلې وا زما خیال نه دی چې هغه ماته وی چې هلو جی ام سیب نو زه بس پوښوم په اول اواز خو میړو لفټ ورنو زما اسې لګې نو بیا یې راته وی چې هلو مستر ګلزاده سیب نو خبرې سی وی سیوی وی د بس په انتظار ولاړ یم تا نه نه واړه ولا سنا بلکې واړه و خیالو نه تا نیولې تا نه نه خنو بیا نو بس بیا دا چې په خپل موټر کې مې کلی ته ورسول خپل موټر کې یار زما خیال دی چې ستا خو خپل یو خرګاډی نه یار خرګاډی دې نو بچو دا په سرک چې څومره لاره او موټرې ګرځي راګرځي که نه دا ټولې زما دي خو د دې لپاره لږ عقل پکار دی او د الله فضل دی په سر کې مې پنډ مازغه پراته دي که ستا په سر کې پنډ مازغه وې نو تا به سوچ نه کولو یا که روبي ته پته ولګېږي چې دلته یو معمولي کلرک یې نو بیا دا به بیا ګورو د دې نوبه به انشاءالله نه راځي هغه چې خبرېږي که نه نو بیا به مسز ګلزاده یي خاجي نو بیا نو بس میلمه ټیلر رانږدې شو او داسې په دې ګس اوږې ووالم خینوه ماما جي ویم ته دې دا مخوکه بنده کا وی خانشاه زما په پوچ کې ستا غونته بهادر او تجربه کار سړی بل نشته دا پول به ته کراس کې دا ټیلر اوڅوک خانشاه لا میلمه دا زما ماما سره جرمن په جنګ کې و ته به اوس نه منې خو هلته به یم پټکې په سر یو ویم چې د پښتنو سره یاري کوي نو د پښتو رنګ خو به پیخېږي که نه که ولې میلمه او ولې نه ماما جي د الوا کې به زه میلمه سری جیلبي کوم بیا په قیصه کې پاټک را ځي اورې ته خپلې قیصه ګرانه ماما چالو شاته ولې میلمه خوره نو چې په بل میړومبې قدم کېښودو نو داسې د دشمن
لومبه ګوله رااله او د خوښ سره مې یو شین شو چې تیره شوه. یو شین شو چې د ماما د غوږ مونډرې مې مولوته خوریه ته غلې خاجو. نو بیا نو ما وې که دا چې ډېرې ګولې راشي که نه خو راشن کو پشنا دی د یوې خبرې سړی دی د دې پول بل سر ته به ځان رسوم. دا پول وکم زلاله دا پول د نیپال سره جوخت یو کلی دی. دارو جبا ته خلی نشه کېناستې رایاد شو نوم یې په انګریزی کې دی مړه ده دې جرمني نه وته داسې کچا غونته لار تلې ده. وبا نو بیا نو چې په پول مې ور منډه کړه او بیا را منډه کړه نو هم د پول بل سر ته مې ځان ورسو او په دشمن مې یو قیامت جوړ کړو. او پول دې پته کړو پټه کې په پول کې څه پاتې دي ماما مې ور منډه کړه. ستا کیسې خو مې په دوبۍ کې اورېدلې وې. ښه او که نه ما وې چې کله پاکستان ته لاړ شم که نه نو خانشاه لالا زره خو به خامخا ملاقات کړو. وادې ورېدې خوریا ښه نو ته دوبۍ کې وې. او جي او ښه ښه تا به هلته کار څه کوو؟ یاره بس زه د ویزو په ځای کې یم لالا. ښه او بس د ویزو کاروبار کوم نو د دې ځله خوار غریب خلک هلته استوم. ماما جي هم قسمت مې راویښ شو. دا زموږ میلمه دی او صرف زما لیدو نه راغلی دی. ولی تا جیبګرې څه دی نو خود نو چې ستا غونته لوښي مې ساتلي دي. یاره زه وایم دله دا پاسپورټ جوړ کړه اورې. ښه او انشاءالله ډېر زر به زه دا کار کوم او زه د نه اوس وردم ځي. او بالکل ښه او دا به دې ویم په ما د سنډا عمره احسان وي. ویم ماما جي لږ تمیږي نه چې دې په خیر خیریت د دې ځای نه روک کړي. نه نه خدای به خیر کړي انشاءالله دې به دله زه ولېږم. ما ډاډا راځه ما سره چې ګرځې نو ډاډا به ګرځې. نه خدای به خیر کړي هلکه ځان تیار کړه. خدای دې هغه جان خیسته کړه وریا زلیما سره غړول دې پکې چپټې نه ډوبې کې بلوانی نه